نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رب العالمین فرمائل کہ یہ روز عبادت دا فارما مقرر کرے گا نبی علیہ السلام ورطا فرمائی وی اللہ ترالا خواہ کا جستا کما خواہی اگے کے والے عبادت گو رب العالمین فرمائل وی ما خو یو روز خواہ کرے گا و یهودیانو پخپل پیسلو کن اغیم تی خطا شو اغیی دا خالی کرا ایسایانم تی خطا شو اغیی دا اتوار کرا او ما چی کما خوخا کردن آقا دا جمعه دا وی اللہ ستا پا خوخا وی خدا ما دا جمعه روز خوخا دا حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو دا جمعه دا روز دا انسان دا عبادت تپارا رب العالمین پخپل اغورا کرد چه انسان دا پک عبادت او دا دمر دا برکت روز دا چه پیغمبر علیہ السلام فرمائی چه دا آدم علیہ السلام دا خطا کلا اللہ را جمع کولا دا دا جمع روز بیا چه کلا پک رب العالمین روح واچو او آدم علیہ السلام ایتی جوڑ کو دان دا جمع روز با بیا چه کلا رب العالمین آدم علیہ السلام جنت تا دن نکو دا هم دا جمع روز با او چه کلا بیا رب العالمین آدم علیہ السلام دا جنت نروستا او دنیا تیرات کدونو دان دا جمع روز با نو دا طالبان کو من سوال کئی او چه استاد زج پیدا کو یا خدام روی نعمتو دا جمع روز بختا ورد او چه بیا جنت نداخل او نو دام دا برکت روز دا ٹکتا او چه روحی پکی اچھو نو دام دا آدم علیہ السلام دا پارا لیا خبر را ٹکتا لیکن چه دا جنت نی رو بازی خدا خدا خبر را دا خدا جمع پرد نو پکا نو دا من دا استادانو تا بیا جواب کئی چه نا دا جنت نا چه آدم علیہ السلام رستو نو دا خلافت تا پارے رستو اللہ ذو الجلال قرآن حکیم کو تو فرمائی چه دا تا پز مکہ کی اخبر خلیفہ مقرروں نو خلافت او دا اللہ تعالی خلیفہ جوڑی دل دا خوری رلوی دا برکت خبر را دا جنت نا خو اللہ روستو خو لیکن پز مکہ کی رب العالمین آدم علیہ السلام خلیفہ جوڑ کو نو گویا کہ دا جنت نا رو کلو پز مکہ کی خلافت ورکول دا ریلوی نعمت دیدام دا جمعیر وزد بیا آدم علیہ السلام کی دنیا تراغی و جرائی قول اللہ تا ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکولن من الخاسرین یا اللہ من پزان زیادتے کردی دی او اللہ کتمو نبقینو گلے قتلی رخرابا لے تاوان کی بپریوزو نو جلل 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 دوم رہو جلل چچی دا وخ کو دا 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 لختی دیو بے دوم رہو جلل نو کما جلل چی آدم علیہ السلام اقلو اللہ تعالی غطوبا قبول اکلا نو علماء لکی دان دا جمعی روز بیا آدم علیہ السلام پا اندستان کے سرندیب کی کوشے بے او حضرت حواء علیہ السلام پا جدہ کی کدشے ہو چی دا سعودی کی کم خار دا دریا پغار نیو بل پسی گر دے دل نو دا عرفات پا میدان کی دوار یو بل سر اللہ یو زیک نو کی دا کل دا عرفات پا میدان کی اللہ یو زیک دا دا جمعی روز وا گولا خوش آلے خبر را او چی بیا آدم علیہ السلام کل وفات شنو دام دا جمعی روز دا نو بیا دلتا دا من طالبان سوال کئی وی جدا پیغمبر مرد خو خنی مرد خو خبر ندا دا خود جمعی پر روز نو پکا نو جناب دا پیغمبر مرد دا اللہ سر ملاقات تی نو پیغمبر چی اللہ سر ملاقات کئی او دا دنیا ندی نو دا لوی نعمت تی دام دا جمعی روز و خجی دا سی دور دیر واقعات دا جمعی پر روز باندی دیر و پیغمبرانو شوی دی دیر و پیغمبرانو او حدیث پاک کی راضی چھے قیامت کل راضی دا بم دا جمعی روزی اللہ تعالیٰ دا فیصلہ کرلی دا او دا سہر دا سبا خطو نا تر دا نور خطو پوری ٹیم دے وقت کی با قیامت راضی سبا رو کہ جو نور لانی قتلی او یو حدیث کی راضی چھے دا جمعی کل روز راشی دا جمعی روز او سبا رو کہ جی نو چھے دا سمر حیوانات کی تر میگو پوری نو دا ٹوٹ پا یہ رکھی پویگی اگوی پا دی چنن دا جمعی روز دا اللہ پہ پویگی پا یہ رکھی چنن آگا دا جمعی روز دا دن قیامت رانے کی نو چنور رو خی جنو بس دیا خب طمقتی شوا نو بیا آگا یہ رکھ ختمش نو چنون بیش پیلے اسرافیل علیہ السلام ویدہ با دا جمعی روزی دا سبا نتر دا نور خطو پور او چھے بیا کل رب العالمین دا دنیا را جم دے کئی دا مخلوق را جم دے کئی دوی مش پیلے چھے وی دا بم دا جمعی روزی دا دمرا دا برکت کارونا دا عظمت کارونا دا رب العالمین دے دا جمعی روز باندے کری دی تا سور دین اندازو لگے وجرا سمر دا برکت روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وہ اللہ پا مخلوق پر میرا بار ہے کب انسان کے مالدار دے او پیسی وصل اشتا خودی بحج لدار شی یو سری غریب دے غوی دخو نشم دے آجز دے مسکن دے اللہ ما سر پیسی نشتا لخو ملیر کی گی پیسی نشتا پس لار شو نو چه دا سالی دا جمعه پر دا اللہ عبادتو کی زان پاک کی خوشموی پوری کی دا جمعه منزو کی دا جمعه دا روز دا غی دا پارا حج المساکین نو رب العالمین بدی انسان دا حج سواب گو سمرا فیدا شو بگی
او که بد قسمت ده مانده نه پاتې نشي او خوش قسمت راشي او دې منځو کې نو رب العالمین به د حج ثواب ولا ورکي. دا د جمعې د ورځې برکت دی او د جمعې د ورځې فضیلت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د جمعې په ورځ چې څنګه تاسو په خپلو جوماتونو کې یو کس بانګ وی او بل کس هغه منځ امامت کوي نو وی دغه رنګې میکائیل علیه السلام په اسمان کې بانګ وی. میکائیل علیه السلام نو د جمعې دا بانګي را چې څوک بانګ وی دا د میکائیل علیه السلام هم بانګ وی دا هغه طریقه شو. نو فرشتې راغونډې شي نو حضرت جبریل علیه السلام ورته امامت وکړي. نو هلته میکائیل علیه السلام بانګ وی او جبریل علیه السلام امامت کوي د جمعې پر ورځ. لکه دلته کې چې څنګه امام امامت کوي یو مؤذن بانګ وی. او په یو حدیث شریف کې داسې راځي چې کله د جمعې ورځ شي او بانګ وی دا لومبی بانګ چې دا کوم 12:30 بجې بانګ کېږي نو فرشتې راشي او د جومات په دروازه کې ودرېږي. د هر جومات دروازه کې فرشتې ودرېږي. نو تقریبا زمونږ د بانګ او د مانځه په منځ کې نیمه ګنټه خطبې په منځ کې نیمه ګنټه فرق دی تقریبا یا زیات. نو مونږ نیمه ګنټه چې په څلور تقسیم کو نو په پنځه تقسیم کو نو دا تقریبا شپږ شپږ منټه راځي. نو په 12:30 مثلا بانګ شو نو په لومبی شپږو منټو کې چې کوم سړی راغی مثلا یا په اوو منټو کې لومبی چې راغی فرشتې لیکي دله به رب العالمین دومره ثواب ورکړي لکه چې اوښې ذبحه کړي او هغه د الله په نوم خیرات کړي. او خو ډېر قیمتي شی دی. ورپسې شپږو یو اوو منټو کې چې کوم سړی راغی یو کس دی که دوه دی که لس دی که شل دی که دېرش دی هغه له به الله دومره ثواب او اجر ورکړي لکه یو غوا چې د الله په نوم خیرات کړي. غوا څوک لالولي چې خیرات کولی شي او زموږ د خلکو څه خیرات دی. زموږ خو که په مقبره کې هغه چکې صابون ورکوو چې جامې شلی نو هم د خدای رضا لپاره دی. یقین وکړه که زمون خیراتونه خو ګوره د خدای د رضا لپاره ډېر کم خفه کېږی مه ټول د ریا لپاره خلک بس هلکه دا غریب وو او مه کوه دا خیرات مه کوه او پلار دې غریب وو او قرضونه مه کوه او دا سخات او دا صابون چې خلک بس وایي بیا وګوره بیا به خلک وایي چې پلار پسې اړو خیرات ونه کړه. نو پرون خو یې پلار د مرۍ نه نیولو ټوپونه نه پرې وهل اوس پلار عزتمن شو بابا پسې جاړی او د سترګو نه اوښکې بهیې او خیراتونه پسې کې پرون خدا بابا لاندې پروت او تا پرې پاسه ناست وې او ټوپونه نه پرې وهل یاره خو په مرګ بابا ډېر عزتمن شي که افسوس چې دا د مرګ نه پس دا کټ کې پروت دی دا د مکر جړاو پسې کې که دا دې ورته په جون کوله نو څه به وه مور د مټه ونیسي وی شړي باغ وزه ځه سپې مور ته سپې وای وزه سپې الله اکبر بې وقفه مور ته سپې وای نو چې د سپې نه پیدای نو هغه څه شی وي هغه کوتري وي نو مور د سپې شو ته سپې نه شوې کوترې نه شوې ځان ته پلار ته وایي زه سپې یم نو چې پلار د سپې شو نو چې د سپې نه پیدای نو هغه څه شی وي د سپې نه خو انسان نه پیدا کېږي او نه د سپې نه پیرې پیدا کېږي او نه د سپې نه پرشته پیدا کېږي د سپې نه چې پیدای خو هغه هم سپې وي د سپې او د سپې نه چې پیدای خو هغه کوترې وي که نه نو چې پلار او مور ته د سپې او سپې وي نو ته کوترې شوې نو ځان ته دې کوترې او سپې وي دا زمونږ د خلقو د پښتنو هغه طبقلتوف او بې وقفتو کله به ورته خر وایي او کله به ورته خره وایي او کله به ورته سپې وایي روره د خر او د خرې نه چې کوم پیدای نو هغه کوچاڼې وي نو چې پلار ته دې خر وایي نو ته کوچاڼې شوې چې مور ته دې خر وایي نو ته کوچاڼې شوې اگه پلار او مور تا دی سپی وی نو تا کتری شوی تم سپی شوی خود ایتا و گوره نا مور او دا پلار لگ لی هادو ساته دا سپینگیر پلار او دا سپینگیر سپینسر مور دیر سر دیر روی خدمتو نکلی او گوره تخپل بکی سر سونا خدمت که او پا دی غیق که گرده او دا سمات والا پاکی او زن تیرا نیزده که نو تم دا چا بچه یکن دارنگی تم یو وقت که دل متیا دی پاکولی دی مور او پلار او یو وخت کې تیم په غیږ کې لوبولی او یو وخت کې به شپستا لپاره هم رونو لکه نه لږ سوچو که خپل بچي ته وګوره نو بیا وګوره چې زه بچي سره څونه خواري کوم نو تم په هوا کې نه راغلی دی مور او پلار تا سره هم ډېره خواري کړې داسې ده که نه ده زه حقیقت خبره کوم ده نو خیرات زمونږ د خلکو څه خیرات دي. بابا مړ شو دیګ پسې پوخ کوه لوا پخه کوه څلوېښتي ده او چهارشنبه ده او پنجشنبه ده او جمعه ده او د تختې لوا ده او زه خو بس خلک بسوي په پلار باندې د دکاندار قرض پورې دی چې غاړه یې را ګرېوان نه وي د قیامت پر ورځ رانیسي او غاړه یې بندوي هغه نه خلاصوم او د سخات دی او په مقبره کې او چې خلک وایي چې پلار پسې پیټی صابون نو به پیټو صابونونو جنت ته نه ځي په قلاره کې داسې ریاو قصې پیسې هم جوړې کړې دي غاړه خلاصه کړې ده خپلو مړو که پردي حق او قرض مې پورې هغه ورکې او غاړه حق مې پورې کړه پردي حق مې د سلو روپو پورې دی تو پسې په مقبره کې او په چهارشنبو په پنجشنبو کې د لسو زرو روپو خیراتونه او که غاړه هم هغسې بنده پرته ده دا د شریعت او د دین مسله ده.
نو جناب وی چی دویم نمبر کی کم سڑی راغی دویم اشپگو منٹو کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دوم را ثواب بولا اللہ ورکی لکچے غوایا غوی خیرات کردی برا پاسانے گٹھ لکھے ما خدا تو دوئے دا پیسو خیرات من خلقو تا دیر گران دے دیر گران دے یو روپے بسوک نا خیرات کے یو روپے نو پدی طریقہ تاو ثواب گٹھ لکھے خجے کم پا دریم نمبر اشپگو منٹو کی یو وو منٹو کی مثلا راغی نو رب العالمین بولا دمرا اجر و ثواب بول کی لگا چی یو گڑی اللہ پا نو خیرات کرد او چی ور پسی پسلورم نمبر شپگو یو وو منٹو کی راغی نو اللہ بولا دمرا اجر و دمرا ثواب بول کی لگا یو چرگا چی دا اللہ پا نو خیرات کرد او چی بالکل امام تا خطبی تا ادری گی او باند خطبی وی لکی گی لاغی نا لگ سات مخ کے سوک راغی یرا دلبم اللہ اجر ورکی اگر چی لگ روز تو خوراغی دکا خطبہ شروع کی گی خود اللہ خطبہ نمخ کی خوبی عمر آگی دلبا سونا ورکی دونا بول کی لکا یو آگیا چی اللہ پلار خیرات کردی مرا گیم تاسو لڑی را گلی دکن آگیا لچر کی خودو خیرات کے آگیم نا خیرات کردی نظر پا دی رات نو خود آگیا سواب خودر تا ملاوی کی کردی نگورا اس نبی علیہ السلام دا دی خبر نسا معلوم شو دا معلوم شو چی وقتی برازی منزلا پٹیم برازی چی کم وقتی دا بانگوی دا دولس دیم و بجود علوم بے بانگ زوال دی لزان دا رسو چی اللہ دا لدہ اوخ ثواب و عجر دا لدہ دا دا جمعی در ودی فضیلت شو اس بل فضیلت ایوارا دی لزان نویم دا دوار و جہان دا مبارک سردار دا خلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چی کم سڑی دا جمعی پر زان پاک جمعی پر لامبل سنت تی او یواز لامبل نزان با دا دی زیادی و اختون او دا دی زیادی نکونو نا با پات کلان بخشتا دولے کی تازو خود دولے دیتا وای جی چالر آوالی و گیر پی اخری من خود دیتا دولے وای چالر آوالی و خم ادار گیر او مگی پا سابون بانده و خی برش کی او مالشی کی و دا پا دا پی چالر آکا گی و آغا چی کم دا سنت و اختری ناغا لختی تا اخر دی بز داستاسو پاکوالی دیتا وی چی کم زیادی و اختری اغاو لرکا نکون دی لرکا او بیا لان شا اولان بخما دیدا او پاکی خشتخ کل جامعی بواچه گولا دو سواب تای گولا خا نچنین جمعی پرز بانده اولان بی پاکی کل جامعی واچه او بیا خوشبویم پوری که خوشبویی مدیدار خشتخ خوشبویی او بیا د جمعی منزل را روان شی او پلار چا تا ضرر من نرسی چا تا تکلیف من نرسی دا چا غیبت وغیره اونکی او چی کل جمعات ترو رسیگی نو دا چا پسطونو قدم موانلی که مخ کی زیوی نو راشی مخ کی کینی مخ کی بہتر خبر ہے که دویم سب کی زیوی دویم لراشی دریم کی میں دریم لراشی که زیوی شاہ تا کینی دی قیدون تا اقوک کی ریخا لمبل شو لمبل کل جامع غستل شو زان پا کول شو خوشبوئی پوری کول شو پا وقت جماعت تراتل شو پا وقت او پلار بچال ضرر نور کے او چه بیا جماعت تراشی دا خلقو پا وگو با قدمون ام ناچے نوجتے او بل سدی نوجتے دا کارو کی او بیا دا امام خطبے تا غکی دی بلکل او چکل امام خطبے تا غوت کی دو پا جماعت کیم عباس کارو نکی جماعت کی بدان چاہتا نیو چی چپشا دا خطبے پا وقت کی غلی کین عباس نو چاہتا لغو و زیادتی خبریم پا جماعت کیو نکی چپ کی نکی دا امام خطبہ ووری نو چی دا امام خطبے ووری دلو دا غین پسی منزو کو دلو با اللہ سونا عجر ورکی جی سلیل دلو با دمر عجر رب العالمین لورکی لکا یو کال چی دا پر لپسی روجین ولی او یو کال طول شپ در رب العالمین عبادت کری دا یو کال روجه یو کال دروز روجا چی او سره در طول کال دروز روجه طول کال حالان که دا پر لپسی روجه نیول خم ندی نبی علیہ السلام فرمایی منی سیده سی خلقا چی دا دمرا نیکتی چی در یو کال پر لپسی روجه دی او دا شپی دا ماسخوتن دا منزن پس در سبا پور عبادت تی صرف تحجد نا طول شپ عبادت نو یو کال چی یو سره جناب در وز روجه و نیسی و دا شپی دا اللہ عبادت دو گیتاسو وای دا با دا خدا ولی از برگ بی که بنی ای بکن نو دا دقی انسان دا دی یو کال دا روجو دا شپی دا عبادت امرا عجر و ثواب با اللہ دی یوی جمعی منسکون کی لور کی دا پیغمبر علیہ السلام وینا و گورا ما در تووی که شرطو ندی پکی لمبل زان پاکول کل جامع غستل خوشبوئی پوری کول پا وقت جماعت تتلل چی دولستی مو بجول دان رو رسے او بل پلا را چاہتا ضرر بن رسے جماعت کی بم چاہتا را فضول خبر نکے دا چاپو گو با قدم ام ناچے او خود با بم پشوق او رے او دا غیر نفس بخبل منزو کے نو دے انسان لدے یو کال درو جو دا شپیر عبادت منزو سواب رب العالمین ورکی دا پیغمبر علیہ السلام وینا قسم دے دا نبی علیہ السلام دا برکتنا اللہ قمون دا رحمتون باران نازلی قمون بیکار رہی دا جمعی دا منزو دا دو رکات دے دا آن دا ماسپخین من سلور رکات دے دا جمعی دو رکات دے نو دو رکات دا جمعی دا منز دے دا دو رکات دے چکم دا ماسپخین پاکی کٹ شو دے پدے دا خطبہ والا دا نو سنگ چی دا منز در باندے فرض دے دا منز در باندے واجب دے لازم دے
دارنگی دا دی خطبی او ریدلم در باندی گوری واجب و لازم اس که یو صلی داسی وقت کرا گی چه خطبه شوی دا صرف منزل را گی نو نیمه جمعه لان دی کرو نیمه دی گوری پاتشو او چه خطبی لراشی نو پورا غوک باوتا ایک دی پورا متوجه به خطبی تا او دا خطبی پا وقتی چه دا کم وقتی عربی که خطبه وی دا دوین بانگ نرستو دینی مسئله لار چه پده که باعث قسم چه سر خبری نکی پدے کہ وہ امر بالمعروف نہ ہے نہ منکرم چاہتا نہ کہ عام سالی بچاتا نہ مجھے چپ شو اخوا شو دے خواشا غلے بھائی او دغ درمیان کے بس ذکرم نہ کہ بعد خلق کی تسبیح علی تسبیح اڑا ولو ذکر کول پدے کے نارا والا بالکل امام طبق وہ گیکتے او تردے حدا پوری بعد علماء زمون لگی چھ کم وقت دا خطبے دا بان وی لکی گی دا دویم بانگا نو جواب بیم پڑھ کے کہ پخلے بنا کے پخلے بعد جواب ہم نہ کے بعد علماء لکی بو سراوے اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا اله الا الله بالکل بچپ خاموش نہ سے تر ارے پورے چ امام دا خطبے نہ فارغ نہ شو مانتے تو نظری مانتے تو بودری او بیا چ دے جمعے دا موز بلداری کہ دا مسافر نشتا چ کم سلی مقیم دے ہاں کم مسافر دا جمعے موز کی خیر دی ودی کہ راضی شی او کم مسافر زان لا پخپل سفر کے نماز پخین موز کی نوں کولی شی پخل دے جمعے موز نشتا پخپل کور کے پخپل نماز پخین نماز پخین موز کی لیکن که خضر ازی او یو جماعت که در خضر پار رمانده زن لزه ویده که پا مدینه منوره کشتا پا مکم و کرمه کشتا پا نور وقت و جماعتو نو که نو که غیر ازی و پا خپل مخصوص زی که در جمعه مزکه نو کولیش پا باندو که در جمعه مز نشتا اگه ده با در جمعه مز کلی چی یا خاری یا غط کلی او در زن لدو دو دره دره کورا چه کم کلی ده او در لس کس کورو بینزل لس بینزل لس و شرشل کورا کم کلی ده پلی باندو که ده که در جمعه مز نکی ده ما ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب تا قسم اگر خلق جس پل نماز پخیر منز کئی او کوئی چه نا نو ثواب گٹو نو کلی دا دیلا شپا کلی کئی جمعی منز دیو کی باندو کئی بلکل دا جمعی منز نکئی بل زیاد ثواب پا اگر جمعہ کے زیاد دا چی جماعت او خلق پا کلی دی سمرا چی خلق پا یوزے کے زیاد تے اگر مرے اجر او ثواب زیاد تے او جی بیا سونا قدمونا دی زیاد واقشتر عام پینز وقت منز دا پخپل جمعات کے بہتر دی عام پینز وقت منز او دا جمعی منز دا پارا لویا جماع بہتر دا سمرا چی لویا جماع اغیل لال شی او سمرا دی قدمونا زیاد واقشتر او پا دین اطلال چی را دی جمعات چی خو جمع زیادتا کی یا را دین مسائل بیانی گی دا اغا مسائل وارم نو اغا مرا اجر و ثواب در رب العالمین پا دربار کی زیاد ملاوی گی دا خود جمعه دا دیر وزی برکت شو یو شی پا کی بلم دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا جمعه پا دیر وز کی یو خاص وقت تی تیم دی یو بندہ چی اغا تیم را لاندی کی او در رب العالمین نپاغی کی دعا غواری نو اللہ پاک دا دعا دا سی قبلی لکر دل دو قدر پشپکی چی او خاص تیم دیو پاغا تیم کی انسان دعا غواری واللی قبلی اور دا اللہ سونا دا برکت خبر مخصوص تیم دل جمعی چی کما دعا دا اللہ نپاکی غواری رب العالمین قبلی اغا تیم کم دی نو پاغی کی زمون علماء دو وقتو نخی بلکہ صحابہ کرام بای صحابہ یو ٹیم خیبا زبل نبی علیہ السلام خدا فرمائی چیئے وقت دے بس کم وقت دے نو بعد علماء کوئی اگر چی دا امام کم وقت دا خطبین فارغ شی او لا ماندتا نیو درے دل خطبین فارغ شو ماندتا نیو ولار دا قلب ٹیم دے او بعد علماء لکی چی نا دا دا مازیگر دا ماندن پس تر دا نوال خطو پریوتو پوری دا ٹیم دے نو پا دوارو کی رسالی عملو کی گن تو دو نگران خبر اپنے نا چی کم وقت امام دا خطبے نا فارش او لا ماندتا نی ادرے دلی نو دے وقت امدال لانا سوال کولش او چی کم وقت دا مازیگر منزو چی دا جمعی پر دا مازیگر دا ماندتا نا پس چی سالی پا جمعات کی کین اللہ یاد کو درود سے ریپوئی دا غیم لیر لیا جارو سواب دے نو دا جمعی پر دا مازیگر دا ماندتا نا پس تر دا مخام پوری جمعات کی کین پا دینا چی دا مخام دا منز انتظار کے لا اللہ حمد وایا پیغمبر علیہ السلام درود شریف وایا او تسبیحات وایا تر دنور پر یوتو پوری او در رب العالمین نا دعا گانے غوارن پا دقی وقتی من لا دعا قبلے بس دا دو ٹیم دی یا دا ٹیم دی یا دا ٹیم دی نو مونگ لپکا جی پا دعا ٹیم انو باندے عملو غدا فیدہ دا جمعی دروازی صدا اگر چې انسان اللہ دے اللہ عبادت تدانوز گیارگی زمونگ دا مشران چوکا نا اچھے کم سپینگیری مشالان زمون وفات شو اللہ دے تا دولو مغفرت نصیب کی کورونا دا اگوی کچو دا سی کورونا اینو لکر آگا من چکم کورونا دے دا سی جامعی اینو لکر آگا من دخل کو جامعی چی دے دا سی جمعتون دا اگوی اینو لکر آگا من جمعتون چی دے دا سی دوڑا اینو لکر آستاسو چی دا سی میوی اینو کولی لکر آستاسو چی خورے او دا سی
زندگی ہے نا ولا کراچے زمون دخل ہوا لیکن ساتھ میں تپوس کو زمون دزل اطمینان و سکون تم رنشت لکھا تھا آگے خلق دزل اطمینان و سکون چکا بس لکھا نہ ارے مشران مرخو اور ادھر ان دیو لگ لگم لید ان دیو تاسو با ارا کم دزیاتو متاسو با پورا لیدی بل نشمی با بیغم ناس کی دروازی با جمعات کے ناس کی بیغم با ناس کی فلے گپ شاپ بے لگو لے خوشحالا با بڑا با لگا ہو زندگی بیدا خوشحالا ہو صحابی با دم اتو دادا را پیر وزا دا تکبیرون ولا دیدی ما تا یادی دی زمیدارو با دا اختر نمخ کے حرفی نمخ کے دا ضرور پیزور دو بے آگانے پا کور کے جمع کرے دا ما تا یادی انا غشینا اختر پر از مازیگر پر دیدو پر گوگی او بے آگانے ری دی ایلے یعنی دا اللہ دی عبادت تا من خلق و شاق لنو اللہ من پا کلاو کی وروا شورو تمس کم دا جمیرو سو بے لگا دمت اے رکھ لکا دا رفیر وصو بے دمت اے رکھ لکا دا اختر دمت اے رکھ لکا تکبیرون وصو بے لگا دمت اے رکھ لکا د جمعې په شپه دا جیر عبادت شپه د عبادت په بدې شپه الله ته کوو د جمعې په شپه خیرات به لېږو جومات ته او طالب له جمعې په شپه جوماتونو له خلکو څومره خیراتونه وړل او د جمعې په شپه به د الله تعالی عبادت دې خلکو څومره کوو او د جمعې په ورځ به بالکل جومات کې نقد به ناستو ښکلې مزیدار سپین پټکي به هواري ما ته د دې جومات ته مشران یاد شي او ښایسته خلقۍ او مزیدارې جامې به جوړې وي د وخت به راتلل او په جوماتونو کښې ښکلو جوماتونو کښې به ناستو د جمعې مانځه ته رزقی کمو خوشحالم پکی دنیا جون دے دا خوشحالیو دمہ با مزی بے کن مونگا اللہ تا شاک لنو خدای پاک بوی چی رزق خود دیر دے پیسا خود دیر دا خوشحالا دا اختر پرواز بادیم نپریدم او خپلی مزدوری پسی او من لیتر لیوی نا خود مونگ کلاو خودن یہ وادی پیسا گتن خونه جی دا رفی پرواز بام من دیوی دا جمعی پرواز بام من دیوی بس پرمن لری دا مخلوق دا جمعی دا روز رو دا عبادت تفارا دا بس الله ولا صون الوي مقام ورك الجميع دي رود الجميع دي شبيلة نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي ما من مسلم أو مسلمة يموت ليلة الجمعة أو يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقي فتنة القبر أو كما قال عليه السلام يو إنسان مسلمان صغير يا خضر أو ده جمعي فرول يا ده جمعي فشبري ملشو ده قبر العذاب نبي رب العالمين السيد ده سمر الويدا فعدت خبر ده قبر عذاب ندي الله من كل محفوظ نبي عليه السلام فرمائي تسالي مرش نفرشتي ولا راش نوچه نیک عمل سالي دي خب بيغمل او چه بد عمل سالي دي نرا فرشتي كي تکل تبوسونو تو دي پاك ناکام شي نو اغي سر يو غش سا تاكيو نو علي سر در افريد يو درد ولا ورد نو ده ده وجود ريز مريض شي ده زر ريزش او دی یو دام را چه غوی که دن گیر چه پیر سم را مخلوط دی بیر انسان و در پیرین طولی آواز آوری پیر آواز آوری او از مکا پیر آجوخ تشی نو پیغمبر علیہ السلام مبارک لابو کدا سکلی وی دا پخته ویر پیو بلکیو مندی او ماران او لرمانان پیر آخوارش نو کم از کم او یو پیو روایت کی شپک شلی پا بلکی یو کم سل ماران لا او یا بوالو او یا ماران پیرا غوتش او هر یو مار پا لکیم تک چلی او پا سر بانیم تک چلی او نبی علیہ السلام فرمائی دم را خطرنات ماران دی ردی مارانو یو ساس کے زہر دی دنیا ترالل دا ټول شنه بوٹی با اوچ شی او دا دنیا یو مار کے یو سالی اخری نو دا غد زہرو یو شواروز تیزی بی شواروز کی سالی یا رو پر دی ملی کی او که شواروز تیر شنو بیا سړی نه مري بیا ورو اثر کمیږي او د اخرت مار چې یو ټک چالول کی د هغه زهر به اویا زره کاله په تېر ځای کښې به را روان وي الله دې مسافر دا ماران کښې ونښلي لړمانان کښې ونښلي هغه فرشته پنځه د هغې سر له درز ورکوي ځمکه پې را جوختېږي چنجي پې ونښلي سړی یوازې پروت یې نه لاس خوځولی شي او نقبه خوځولی شي خدا عذاب سونا دے دا نہ یو روز دے نہ یو ہفتہ دے نہ یو کال دے نہ لس کال دے نہ شل دے نہ سل دے دا اللہ چ سونا تو خدا بس تا اللہ ول سل کال دا قبر عذاب ور کئی او کہ تر قیامت پورے ول ور کئی او دے خبر قیامت کال بر او کہ زر کال ور کئی او کہ بلر ور ور کئی دا دا رب العالمین کو خدا نو چې کوم انسان ته رب العالمین د جمعې شپه یا د جمعې روز ورنصیبه کړي د جمعې په ورځ مړ شي یا د جمعې په شپه مړ شي نو پروردګار یې د قبر د عذاب نه خلاص کړي
دا قبر عذاب پہ بند شو دا دا جمعی را دا شپی و دا جمعی دا روز سا عذاب خرونو دا جمعی شپا دا کم وقت نشورو کی گی و روز دا کم وقت نشورو کی گی دا زیارت پر نور پر وطو سر دا جمعی شپا شورو شو او دا شپی نا پس رس شورو شو نا دا جمعی پر دا نور پر وطو سر اقیم ختم شو دا زیارت پر دا نور پر وطو نا پس د جمعې دروازې د نور پرېوتو پورې دا یو شواز وسیم دا د جمعې ورځ د جمعې شپه شوه چې دې کې سا وخېږي فخېدو له اثبات نشته که یو سړی د جمعې په ورځ باندې مړ شو د لمانځه نه پس او د قالي په ورځ یې هم خښ کړي نو پروا نشته د جمعې نه نه وځي خو خدا ده چې زر دې مسلمان خښ شي خو د جمعې نه نه وځي دا سا وتو له اعتبار دا د جمعې دروازې د جمعې د شپې هغه فضیلت او برکت نا قبر عذاب نا پی رب العالمین مسلمان خلاصی و مسلمان اللہ را قبر عذاب نا بچ گئی نو بعض خلق پا من سوال کی تاس عمر قسم سوال کرے یہ رجی لا فلان کی خود جمعی لے اقنو خدای و لجمعہ ورکو بعض خلق تاس بار یہ رجی لا فلان کی جمعی لے اقنو بیغو گنانگارو کسی لگا خدای جو دا اللہ را جمعہ ولی ورکو موالکا پلیقا و پنالیق تخفی گی کہ اللہ پی خفی پاکستانی مسلمان تا گورا و طلیق و کنالیق تا گورا چه کم پا یو تک سبق نپیگی او رشوت ایور کنو اغلا سل نمبر ایور کی او چه کم خق قابل سر ایلی خوز پیسا میسا ایور نکلا نا اغلا پر چونکی سپر نمبر ایور کی دا خوزا مونگا علیق و نالیق تو مونگا علیق و کنالیق تو پیگی مونگا علیق و نالیق اگا چاہتا اوی چاہ پیسا ری روار کن پس گورا پا دی امتحانی حالات و حاد حالونو کی سوما نقل نکی لگیا دی خلق دی دنیا نقل او دا قدی لگیا دی و بیا دا نقل نفس سیبا سونا پیسی و رشوتا و دا غیر استعمالی گی و دل دام روار کو دل دام روار تو سستق قسم دی غلط روان نا اللہ یرا دا زمان دا خلق و پذرونو کی نشتا اللہ ذو الجلال دی زمان پذرونو کی خپلا یرا پیدا کی خپلا یرا نو خبره مې دې پورې کوله چې لیق او نالیق به زه پېژنم په دې خبره لږ سوچ وکړې هغه چې دا خو د جمعې لیق نو او خدای ورکړه زه خدای بنده په دې خبره لږ سوچ وکړه ته په خدای اعتراض کې چې یعنې خدای غلط کار وکړه الله غلط کار وکړه دې لیق نو الله ولې جمعه ورکړه نو الله ته یې د غلط نسبت وکړه توبه وباسه خو خیر زه به ورته یو جواب وکړم د رب العالمین رحمت به موږ منو بعضی وقت یو انسان یو کارو کی دیر را کوٹی کاری تو آغا دمر مزیدار کاری کی اللہ تو خوشحالی شی نکا زمان زوی دی مثلا انده تی خاپیم بعضی وقت دس یو کارو کی جزا پی خوشحالی شم ای براشا بچی ده نام والا تالا دی نام در کو یا پا سکول کی یو لکی روانی بکی بعضی وقت دس یو کارو کی جزا سکول دو ستارا دی الماسر تی لخ جی راشا لکا تالا دی نام در کو بعضی وقت یو را کوٹی کاری یو انسانو کی یو سارے یو بزرگ پا خوب کیو لیده او دیر گناہ انگار چی پا خوب کیو لیده دا بزرگ تیتا پوست کیوی اللہ سر سوپ رد وی اللہ بخدر حالکہ تا خود دیر گناہ انگار وی دا اللہ بندہ یو گناہ دینا و پری خیاد کولا اللہ سنگا و بخلی وی چی کل از مر شما اللہ تا رمخا مخ شما وی ما میں چی اللہ اس قبر آزر سکے ما خوب دیر گناہ ہونے کلی وی ما تا رب العالمین او فرمال چی بندہ تا خو واقعی گناهونو ډیر کړی دی خو یو وخت کې د زما د پیغمبر سنت په ډېر شوق جمدي کړي په ډېر شوق نو د هغې سنتو د برکت نه چې تا کوم په شوق جمدي کړي دي دا ما وبخلې را کوټی هغه سنت څه دي هغه دا دي چې زمونږ په حدیثو کښې راځي چې کوم سړی انټو شیو کې که نه پرنجا نو دې دي وایي الحمدلله خدای تعالی حمد دی او دا الحمدلله ولې دا ځکه وایي چې سړی دا انټوشي وکړي نو یو خو رده دی د دماغو نه دا ګنده رطوبت دا راوځي د نزلي اثر دې وایي الحمدلله خدای تعالی شکر دی چې دې ګنده اخلاص کړه دویم دا انټوشي چې کوي دا لیونۍ نه کوي لیونۍ چېرته هم انټوشي نه کوي دا روغ سړی کوي شکر دی خدای لیونۍ نه یمه روغ یم او درېیم دا چې دا انټوشي وکړي که نه د دا شکل روان شي بالکل تاسو شیشې کښې دغې وخت کې ځان ته وګورئ ځان نه به ویرېږئ د انټوشي وخت کښې دا پوزه یو طرف ته لاړه شي او دا سترګې په بل طرف شي او دا خولې په بل طرف شي
دا شکل بالکل دا دی جی لکه دا پیلی گون دی نو نو انتوشی وقت دی او انسان تا گو رکن نو دی چی انتوشی او کی او بیاد دا مقسم شی دیوی الحمدللہ شکر دی خدای مخو دی لالروان کو چی بیا واپس سم شو خدا چی پا دا انتوشی وقت دا ما دا شکل که پا کم وقتو چی پا دا غیر لالا پرین خود گلی چی دا انتوشی وقت دا کم شکلی او اللہ حکم اکجون پا دی شکل دی شنو بیا بسکے نجي شكل دي واپس دروانه دون اسم جنوان الحمد لله شكر دي خدايا واپس دي لالي شكل روح او جي كم سريع ووري ناغا دي او يرحمك الله وچه دي بل سريع الحمد لله ويري ناغا دي ذكا يرحمك الله وي او كدا الحمد لله ويري ناغا دي نوي يرحمك الله الله دربان دي رحمك خاص ذكا كس بيمار من دي معلومي ينتوشي دي وكا الله دربان دي رحمك نبی علیہ السلام فرمائے کہ سو کنٹو شکی اگر الحمدللہ وی کہ سو کی بولے اگر یرحمک اللہ من دا گنانگار سڑی وی دی بزرگتا وی او دن دریا پغالا ماندے والا رو یو غٹا کشتے وی دریا بی وی اگر دریا بی غٹا کشتے چکم آوا انگوٹ وطا وی دا دریا بی بحری بی علا چکم آدھا جدا بخوا پکی جان حج لکل وی اگر کہ او سڑی انتوشی کونو دا کالکینه سر دا شیشه نرا بار که او انتوشیو که او وی الحمدلله وی ماوی که یه دا پیغمبر علیه السلام پا سنتو عمل کن یرحمو کالله ویل پکر دی نوی ماوی که دا یرحمو کالله دا سی وقتی ویل پکر چی اگه خوی ووی کنه دکه یرحمو کالله دا مانا چی پتا دی اللہ رحمو نو چی اس پتا رحمو چی دا وطا ویل پکر نوی اولان جوالالو والد کشتی ما وطا وادو کدی خوالا شرک آغی بٹ غٹ بحری بیڑے پورے ما پسو پیسو بودے پسو با میرا والی اے دمرا پیسو دا دوارو طرف کرائی میں والا ورکا و آتو کشتے تاو ختم او نی اغا غا دکا دا بحری بیڑے دا غال کی نشیو دے دا نینس کی والا رے نو چی دا لگا لری دا غالینا نو آغا کشت ور کوٹ لانچ میں پکرے ہونی و آغا کشتے نمی دانو رسو بیڑے لے ورو ختم کیو ختم آ تا پوس میں کو چیر دی چتنا او چانکشو کسو کو اصلی بی دا ماو کو اما غبر من ذكر اما وتجي يرحمك الله فدا لله رحمه هلك داولي اما جماعة پیغمبر علیہ السلام فسنة وعمل كو بس نبی علیہ السلام فرمائی كي يرحمك الله جسو قد بلغا انتو شعوري نو دير يرحمك الله وي نو ما يرحمك الله دا تستاتا بخواكي وي جستا محكي وي اما بیا دا رفق پل لنجی واپس دا وی رب العالمین دا جور مخامخ شما نو پروردگار او فرمائل چه بند گنانگار خوڑی ری پو یو وقت کری پڑی روی اخلاص و پڑی رمینا زمان دا پیغمبر علیہ السلام پو یو رکوٹی سنو دیر خشتا عمل کری ری دا غیر برکت نمیو بخلی دا جنت بلگ عمل اللہ بعد وقتی خوش علیش او دا پیغمبر علیہ السلام پو سنت و عمل کول او بیا دے زمانہ کہ جدا پیغمبر علیہ السلام پر سنت عملو کی کہ سنت خلق پری خی دی نو طالب اللہ دا سلو شہیدان و اجر و ثواب در کی نو دا میں دی پوری ہوئی کہ بعد وقت خلق دا سوال کی یا را دی پلان کی دا خلال جمعہ والی ورکا لیخ ورہ دی لیخ نو ندا لیقی دا یو عمل دا سکلو جی پاغی رب العالمین خوشہ لجیوی نو زدا یو اجر خلال ورکی چی زا دا قبر را زاب نخو بیو ساتم یا خیرت پیش او کاری پیش او چی دا قبر را لون بے بخت پوڑے سوڑی بخت او رشی انشاءاللہ جو اس آخیرت دیم بخت او رشی نیرون دا جمیر وز باندے دا رب العالمین عبادت کرے دا شپیم عبادت کرے دا جمیر پشپا او دا روزیم عبادت کرے او خصوصا دا جمیر دا روزی دا ماندے عبادتو دے لو خام خاضر ور کرے وقتی را دے یا کدور جماعتنو تا دے نو وقتی دے اقبل قبل جماعت تا چی دا لون بی بان سر متصل تا دو جماعت تا رسید لیے او ما در طوی جل آغی آغا عجر و ثواب در طوطو چکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دے دو کہ رب العالمین مولا توفیق را کر جمعید منزون او جی سمرا مکلی دے رب العالمین دے طول منزون مولا قبول کی او اللہ دے نور منزون توفیق را کر اللہ جی سمرا مردگان وفات کی طول مغفرت نصیب کی زمان بای دید عربات کے دا درباچہ دی پلار مولا آغی دم دو کہ چلے و بخی نور قصوق وفاتی امازو مسین کاکل علا زوی ملو یا نور قصو پفاتی رب العالمین طول مردگان اغی مغفرت نصیب کی او اللہ دی مونگا ہر قسم غمونو مصیبتونو آفتونو بلیاتو تکالیفو مصائبو نفا ملکو سر یا اللہ کسو تنگ دستری دا حلال رزقی فراخ نصیب کی اللہ کسو مریضانی تولا شفاور کی یا اللہ دا مونگ پذرونو کی اخپلہ یہ رواچے یا اللہ آغا عمل دا مونگ نصیب کی پاکم عمل تا خوشا لے گی او دا آغا عمل دا مزاری جتا پی خفا کے گی دا مونگ اتفاق و اتحاد نصیب کی او دا گنانا ملا محفظ کی آخر وقت ان پا قلی را کریم نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
او دا دی سوال کئی دا ملا جرجک متعلق کدا حلال دی او کدا حرام دی دا حلال دی ملا جرجک اسی دا مخلق پتا حرام بای و دا مخلقی خوری نا کدا زبرگ دا غری او سو کی دا کئی نا او دا کوئی دا زبرگ دی چی دا سلیمان علیہ السلام پا وقت دی او کارنامہ کردی و نو بہر کیف و دا مردار ندی خان دا حلال دی دیوی چی پا باتروم که کمود او دا غوی دا لوی دست ماتی دیا او دا بیرسن چی لکم که او دست خیل مدیکی دعا جانی ویل سرنگی دی ویلش پا که اخو پاک زیو اغیبا دا خوچی او بس علی وروا چی نا او دست ماتی لارش ختم شی نا خیر ری کتا پا که دعا جانی وی نویلش اغا چی کم وقت کس علی او دست ماتی یا دا گندگی پا زیکی وی نو بیا دا اللہ نم اغشتل ندی پتا و دا خوننسا بادا سیوی چی دی کودو نجاتی پاکی وی و با گرواجی صفا شی پاکی شی دی سرستا سغرز دی وی چیسا علیہ السلام اللہ اسمان تخیجو نو عمر سمرو نو کردی ملگر ہنس تپوسو کما استا پلار ملکی دی نو عمر سمرو تا سر بے جواب منی یا کتا تا ہوئے مجھے ستوستو نو عمر انتا سر بے جواب منی دا سر قسم تپوسونا بالکل مکوی دا سر فیدی تپوسونا نی عمر سمرو دی سر ستا غرط سر جو عمر سمرو دا خبر ہے دا غا متعلق نو شری مسائلی دا غیر تپوس کریں دا زکاة او شر پیسی پا جمعات کی لگول بالکل خنر جمعات کی بنا لگی زکاة او شر پیسی پا غریب لور کے اب مالک کر دے نی پلار لگولی شی نی پا جمعات لگولی شی نی پا لختی لگولی شی اغبا چا غریب لور کے چکم غریب دی مسکین دے چی زکاة پا خپلا نور کئی بلا زکاة پا نکی گی غریب دے نو اغبا غور کے اب مالک کے حیلے بنا جوڑے باز خلق یو غریب تر پیسی ور کے زکاة وی مونتا تاو بخل یو تو پی بجمعات کی کارو کا دا حیلے بانی دی دا حیلے بانی مکر دا غریب و حق تے جمعات کی ریوست کی گی جوڑے کاو کا ریوست دکے گی میں جوڑو دا غلط خبر دا چی دا فرض دا خدای طرف ندی ویتر دا جبریل علیہ السلام دا طرف ندی و سنت دا نبی علیہ السلام دا طرف ندی دا غلط خبر دا دا طول دا اللہ دا طرف ندی خو فرض دا اغلی چی رب العالمین او اغا اغی پراتلو کی منتس شک و شبہ نشتا او دا اللہ دا طرف ندی لازم دی دا پیغمبر علیہ السلام پا جبا او سنت اغلی دا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام پڑکی وروا چی اغا پیغمبر علیہ السلام کلیوی کلی نمی کلی کلی نمی کلی یعنی اگر داسی دا فیدی یو مل دے چی تالی کول بہتر دی اکر نکے نا دا پیغمبر علیہ السلام یو طریقہ دے پریخو دا خدیو نکلت او فرس خو کلی پریخو دا غالا دے بندشو او دا عمل خو خننے کی جنے مثلا دے وی مٹی دا لارشی او مورو پلارے اپ کی نا دا که مورو پلارے اپ نموی دا نا فرمان دا اپ دا کجر آرے دلوی گناہ دا مور او شرمو لا پلار او شرمو قوم او شرمو دا خبر انا تتے آقے او کنے آقے خدے پلی دا آقا دا یو سالے شل لکاتے ادیر شکاتے نفلو نا کولی شی بلکل کولی شی شل دیر سلوی پنزو سل صبر جکے کولی شی کچھ پسی طریقہ نفلو کے اگر دو رکاتا نفل چے اگر پسی طریقہ ہو کے دا آقے شل رکاتے نفلو نبیتر دیجے زر زرے کو زانت اخلاص لگ نفلو کا خسی ہوگا قوم پا قلار جلسا قیدا تشاہد دا عرصے پا طریقہ ہوگا نو منز کوشش مکو جو دیر زیاد میں ہوگا جو دیر زیاد کیا نو تو پس ترشے بیا تنگ بشے پی او پسی طریقہ بے ام نکے نبی علیہ السلام تحجد سے بکول دو رکاتے امکڑی گولا دا امت تفار سلو رکاتے امکڑی شپگ رکاتے امکڑی اتر رکاتے امکڑی دی لس امکڑی دی دو لس امکڑی دی تو غالب با اتا رکاتا تحجد نبی علیہ السلام کول باس اتا بے اکثر کول نو زیادے نشو کولی سب دا دعا او دا سلوری کلا کلا والی کول دے پا امت اسان تیارا وستا دا امتیانو دعا کئیم کولی سب نو اتا رکاتا تحجد نبی علیہ السلام کلی دی نو زیاد نفل کی ثواب دیر دی پوچھے پس ای طریقہ باندے ہوکے دا جمعات شے دا پکور کے استعمال اول دا خبرنا ار یو سکسی سوک بیم نے استعمال دی دا لسو روپو شری مہرنا آو دا دا سپینو دا روپے وا اس نا سبا پا پنلیشت روپے دا غیر اندازہ دا نو دا لسو روپو نا
دونیم سو روپے جوڑے گی دونیم سو شرعی امام کے بے پٹکی منس کے بالکل من لکھے گی وہ بہتر دار کہ پٹکے بدل کے منس لکھے گی وہ بہتر دار پٹکے دے نبی علیہ السلام طریقہ دا اور سنت دنوں پسروڑے پکار دے خود بھی امیانس کے سوک درود ہوئی اور بالکل نہ اس پم نوے نہ بذکر کے نہ بدرود ہوئے خود بھی امیانس کے چکل سڑی قبر کے خخوی نو دا آغن دا کفن دا پاس خادر لرکی ہاں تا یو خبر دا کہ دا کفن دا سڑی دا پار دا جامی دی دو سا یو کمیس دے دو سادر دی سلورم پکی نشتا سلورم سادر پکی نشتا بس دا غدری و سادر ہو کے سڑی خخول پکر دا خدی پین دا جامی دا سڑی دری جامی دی بس دا زیادی سادر پی بعد خلق چاہی دا بنا چاہی دا غدری کافی دی دا میو انو محترم اور دن کو دا 106 نمبر کیسٹ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے ڈکشو چپدے کے تاسو دا جمعہ دور دے فضائل وہ رہ دن بابا تاسو تا پہ خبر خار کے بیرون کا چلے گے اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 25 29 12